دا بونیر سیلاب پارت نمبر 10. ګرانو ماشومانو، څنګه چې تاسو په تیر شوي قسط کې کتلی وو چې اسلم ته پته لګېدلې وي چې جهانګیر صاحب واپس امریکا ته ځي، نو اسلم راشي او دغه خبرې فضل بابا ته وکړي. نو په تیر شوي قسطونو کې فضل بابا جهانګیر صاحب ته ویلي وو چې مالا یو ټیم پیس واخله، خو هغه ورله نه و اخیستی. نو بیا فضل بابا داسې کار وکړو وایي چې زم ورپسې او ورته وایم چې امریکا ته خو ځې نو لاړ شه، خو اول به ماله ټیم پیس اخلي. دغه هر څه په تیر شوي پارت کې شوي وو. کو تر اوسه پورې تاسو نوي کتئ نو په دغه بر آی بټن باندې کلیک کړئ او هغه هم را سره وګورئ. او د دې ځای نه زموږ د دې کهانۍ دا 10م پارت شروع کیږي. نو راځئ چې وګورو چې څه به کیږي. یلکه جهانګیره بچې ما اورېدلي دي وي ته ځې واپس امریکا ته، دمغه ټیم پیس درته یاد دی او که نه بچې؟ فضل بابا راشي په جهانګیر پسې کور ته، نو دلته یې ورته ښځه وایي چې اله دا خو فضل بابا دی، په منډه وروځه شا به ورته ووایي چې ما هله نه دی اخیستی خو څه غم درله کومه. نو جهانګیر صاحب ورته په جواب کې وایي یا ښځې دلته ما سره د خپل ټیکټ پیسې نه برابرېږي او ته د فضل بابا ټیم پیس لیونی کړې مړې ته خو مخوزګار یې، دوا کوه چې د ټیکټ پیسې پوره شي. نو بس بیا جهانګیر صاحب بار ته وروځي چې فضل بابا سره میلو شي او فضل بابا له د لاسې ورکړي چې بس ته غم مه کوه ستا ټیم پیس په ما دی. نو څنګه چې جهانګیر صاحب بار ته روځي ورته وایي فضل بابا چې ته خیز غم ونه کړې، زه اول امریکا ته نه، اول به تا له ټیم پیس اخلم نو بیا به ځم امریکا ته، ته هېڅ فکر مه کوه، تا ته به ستا ټیم پیس میلاویږي. او که نه مړه جهانګیره بچې اسلم راته وختي وي دغسې وي سړي ځي واپس امریکا ته، ما وي چې ورپسې لاړ شم چې زما ټیم پیس راوړه. غم مه کوه فضل بابا، هغه یوې ایجنسۍ ته خو تللی وم هغه خو پولیسو تاله کړې ده که نه، بل ایجنسۍ ته ځم بازار ته به ځم بس تاله او بیا د ځان سره ټیم پیس هم راوړم، صحیح ده که نه؟ او بس جهانګیره بچې د دغې سهار مونځ دپاره مې پکار د ټیم پیس راکره نشته، سهار چې مونځ کوم نو ټیم به پکې ګورم په ټیم به ځم. صحیح ده فضل بابا، تاسو به پکې ټیم ګورئ او بیا به مانځله ځئ نو زه به هم د سره په ثوابونو کې شریک کېږم، ما ته هم دعا کوئ چې خدای ما په مونځونو راواړئ. ولې نه بچې ولې نه، خامخا به تا ته نه، زه خو ټول مسلمانانو ته دعا کوم چې نیکان شي پرهیزګاران شي، تا ته به م کومه. بس د فضل بابا د زړه تسلي وشي چې بس اوس په خامخا ماته ټیم پیس میلاویږي. نو بیا د دغه ځای نه فضل بابا خپل کور ته لاړ شي او جهانګیر صاحب ترېنه خپل کور ته لاړ شي. جهانګیر صاحب ته چا یوه ایجنسي ښودلې وي چې هلته کې لاړ شه تا ته به ډېر ښه او پر سره ټیکټ هم میلو شي او اچانک برته جهاز هم میلو شي. ښځې نو بس دغسې چل دی، بس دوا کوه که نه، که چېرې ټیکټ راته میلو شو مړې 10-12 ورځو له ځمه ته به دې خور کره لاړه شي، زه به هلته لاړ شم، صحیح ده؟ مړه اسانه ده، زه به هغوی کره یو څو ورځې اوسېږم، خو ولې دا جوب پرېږدي څه باقي د جوب ته اراده نشته. او که نه مړې ښځې بس داسې کار به وکړم د دې امریکا نه به دا ځان را خلاص کړو، باقي به دا نوره زندګي دلته کې تېره کړو. بیا دوی دغسې د یو بل سره لګیاوي خبرې کوي چې باقي زندګي پاکستان کې تېرول غواړي او امریکا کې نه تېروو، په دې کې بیا ماښام شي شپه تېره شي خو چې څنګه سبا شي. نو څنګه چې جهانګیر صاحب ته چا یو ځای ښودلی و چې هلته کې لاړ شه ستا کار به وشي، نو دوی چې څنګه راشي څه ګوري چې دلته کې یو د جومات په شکل کې کور جوړ شوی وي. لکه مشره خو په دې کور کې ته یې نو راوځه، ستا راته چا ډېر زیات صفت کړی دی وي، دې ډېر زر کار کوي د امریکا د تلو. بس څنګه چې طارق د جهانګیر صاحب خبرې واوري نو په منډه ورله روځي. او جی زمونږ په کار کې صرف یوه ورځ لګي، که ستاسو ضرورت وي نو زه به درله کار وکړمه. نو په دې خبره باندې جهانګیر صاحب ډېر زیات خوشحاله شي او ورته وایي طارق وروره زه خو وایم که نه چې دا کار نن ماسپښین له وشي، ته خو لا یوه ورځ یادې په ما دا نه تعدي ده. ستا خوښه د طارق وروره چې څنګه ته کې که نن ماسپښین ځې او که سبا له ځې بس ستا کار به وشي 40,000 روپۍ به راله راکړې. الګه طارق وروره دا څنګه کار دی، خلک خو 4 لک روپۍ غواړي او ته 40,000 روپۍ غواړې، دا څنګه چل دی او په یوه ورځ کې یاره؟ جهانګیر وروره ستا د خپل کار سره مطلب دی نو خو خپل کار کوي، بس 40,000 روپۍ راوړه او د کور سره به دې د جز نه کوزېږي، ته نور څه غواړې؟ بس صحیح د طارق وروره زه داسې کار کوم که نه چې زما او ښځې ته مې وایم چې دغسې کار وشو بس 40,000 روپۍ به راوالم او سبا سهار وختي به دلته راشم. بس بیا جهانګیر صاحب طارق ته دغه خبرې وکړي چې زه ځم او سبا سهار وختي به راځم، ته جز مست تیاروه او زه مې ښځې سره دغه خبرې کوم چې بس زما کار وشو 40,000 روپۍ د کور د پیسو نه راکړه چې یوسم او ځم امریکا ته. جهانګیر صاحب د ماښامې د طارق د ځای نه راورسي، نو بس څنګه چې کور ته راورسي شپه شي او بیا چې څنګه شپه تېره شي سبا شي. یا خاونه دا څنګه چل دی، ایله په 40,000 روپۍ دا خو چې تا 80,000 ورکړي زم د سره
مې شم دا څنګه چل دی؟ پته نشته ښځې خو بس دغسې راته وویې راشه او 40,000 روپۍ راوړه او بس وي امریکا کې به د خپل کور مخې ته جس کوزیږي ته نور څه غواړې؟ یا سړیا سې نه چېرته دې کور مخې ته دې کوز کي دا خو ټول د 100 روپو مزل دی تا نه به پې 40,000 روپۍ والی خیال کوه دوکه دې نه کي. ښځې غم مه کوه بس د مونږ غریبانانو الله مل وي انشاءالله خدای به خیر کړي او ما به خدای په خیر امریکا ته ورسوي زما یقین دی زه ځم ښه. بس جهانګیر صاحب خو د مخکې نه خپله ښځه پویه کړې وي چې زه امریکا ته لاړ شم نو بس کور کې خاص څه دونه نشته ور به راتاله کې او 12 ورځو لا به لاړه شي خپلې مور کره او جهانګیر صاحب د طارق ځای ته راشي. یا طارق وروره راوځه پیسې مې هم درله راوړي دي او بس کور هر څه مې راتاله کړل ځان مې هم تیار کړی دی زر راوځه چې زر تر زر امریکا ته ورسم. نو طارق ورله روځي او ورته وایي جهانګیر وروره دغه ستا جز دی په دې کې به کښېنې دې ته وایي پرسنلي جز صحیح ده په دې کې صرف یو کس ځي دا موږ په ریموټ باندې چلوو. یا لکه چېرته د کراچۍ سمندر ته مې پې ونه غورځوې ظالمه دا څه کې دا څنګه جز دی والله که په دې کې زما زړه کېږي دا ته ځکه 40,000 روپۍ غواړې. جهانګیر وروره مه یارېږه که چېرې په لار کې ستاسو څه نقصان وشو ستاسو کور والا ته به 40 کروڑ روپۍ میلاویږي. هلکه طارق وروره د چرګو غلا په نورو کښانو کې دې څونه غلاګانې کړي دي په دې کې دې راته ځان نه منیجر ساز کړی دا ته وایم زه به صحیح لاړ شم خو نه دا راته ووایه. یا لکه جهانګیر وروره ستا نه مخکې په دې جز کې 80 کسان مونږ اړولي دي دا ته څه خبره کې یار خو ځې نو بس ورخیږه. صحیح د طارق وروره زه به دې ته وروخیږم خو ګورې په لار کې ما سره څه وشو که نه نو زما د ښځې او بیا ته ذمېواري ځکه چې زما نه علاوه د هغې څوک هم نشته دی ګورې. بس جهانګیر صاحب بیا طارق له 40,000 روپۍ ورکړي او جهاز ته وروخیږي. او جهانګیر صاحب لاړ شي امریکا ته. نو ګرانو ماشومانو اوس په د دې نه بعد څه کېږي هغه به زه تاسو ته په بل پارټ کې ویم د بل پارټ انتظار را سره وکړئ. والسلام.